په داسې حال کې چې د افغانستان د سولې د بهیر په تړاو هڅې روانې دي او په قطر کې زلمی خلیلزاد له طالبان سره په خبرو بوخت دی، بل لور ته د پاکستان لومړي وزیر عمران خان د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غنی ته دغه هیواد ته د ورتګ بلنه ورکړې ده او په ټلیفون یې ورسره د سولې په پروسې او سیمه ییز اتصال خبرې کړې دي. عمران خان د افغانستان د سولې پروسې څخه مجانبه ملاتړ اعلان کړی او همدارنګې د افغانستان د ولسمشر د اقتصاد محور او منطقوي اتصال د برنامو څخه هم ارکلی وکړي او ویوله د پاکستان د حکومت هم هم نظر برنامې لري او د دې تلیفوني مکالمې په نتیجه کې عمران خان جمهور رئیس غنی ته بلنه وکړي د پاکستان څخه لیدنه وکړي او د دواړو مسایلو په هکله د نږدې څخه بحثونه وسي او فیصله وسوه چې د دواړو هیوادو ډیپلوماتیک مرجع به په یو مناسب تاریخ باندې کار وکړي. د افغانستان د پخلاینې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد دغه خبرو هرکلی کړی دی، ویلي دي چې د سیمه ییز اتصال له لارې اقتصادي همکاري سوله راولي او دا ګډ لیدلوری دی او سیمه په مخ وړي. ځینې سیاسي څېړونکي وایي چې پاکستان د افغانستان د جنګ په تداوم کې مهمه ونډه لري. انتظار خادم وایي امریکا د پاکستان په وړاندې خپل تکتیک بدل کړی او ښاغلی غنی دې هم نوی دریز غوره کړي. په اوسنیو حالاتو کې څنګه چې د جګړې او سولې موازنه بدله شوې ده، محاسبات بدل شوي دي، لیکن هیڅ شک نشته چې پاکستان نقشه ادا کولی شي. ښاغلی غنی باید پاکستان ته لاړ شي په حسنیت باندې، عمران خان باید نه یوازې دا چې په تکتیکي لحاظ باندې بلکې په سټراتیژیک لحاظ باندې هم د افغانستان د جګړې اصول د پاره خپله محاسبه بدله کړي، خپلې خبرې باید په عمل کې ثابتې کړي. د پاکستان نور غفلت نه یوازې چې د افغانستان د ملت او حکومت سره مخالفت پیدا کړي شي بلکې د ملګرو ملتونو او امریکا سره په دښمنۍ باندې اخته کړي شي. ځینې طالب پلوه سیاسي څېړونکي بیا وایي چې د ولسمشر غنی دا سفر به بې نتیجې وي او د پاکستان په ځای دې د سولې روانو هڅو ملاتړ وکړي. د ډاکټر صاحب اشرف غنی تک پاکستان ته امدغه سبوی لکه په دیواک په لومړی وختونو کې شته ولاړ او یاد کرځي په وخت کې زه فکر نه کوم چې پاکستان به طالبان او افغان حکومت کې نه ولای شي. شته ده چې افغان حکومت هغه مخالفتونه چې په خوا کېدل بین الافغانی تفاهم د طالبانو سره مخامخ ناستو اړوند زمينه مسايده کې په پاکستان کې وخت د عمران خان رسیدو وروسته د افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د لومړی سفر دی چې کوي. تر اوسه د دې سفر دقیقه نیټه نه ده معلومه شوې. رحیم ګل ساروان، آشنا تلویزیون، کابل.